Sranamani Sranamani Denamani Khpala khwa khakri کمون خپل خواهو شاتو گورو نو داسی یو میدان نشتا پا کمی کچی زناناو زان نی منلی. دا ماشوم دا تخلیق نا او داغه دا لویولو پوری زناناو یو مرکزی کردار ادا کرده ده. دا دی سره سره یو دیر خش شیر ستاسو پولان دی پیش کول غوالم. زنانا کل حوا، کل مریم، کل زهرا. زناناو پا هر دور که کومو نا سنبال کردی. مننا. مننا. آغا گلیرانا راغلا دا کالج نا خبریما نن تاسو نا با دفتر کی کار نکیگی کنا خبر باورا گلیرانا چرا شی کنا نو تا با ما تا خامخا ہوئے آو خوب آغای تا بناوے چی مای تا پوس کردو آو آو تاسو تا با فونو کما اس اخپل کار تا فکرو کئی خا ٹھیک تا دا اللہ پامان یونیفارم بدل کا او دا اوچت کا کیدا پاسا سٹاپ لار او رانا راتلو والا دی او زیب ڈوڈے یو خرو شاباش زمانہ لوگا بالکل نہ برداشت کی گی موری پریدے چی لگو خرم سو شو ہم نا خوز برا شی سلو لگا خراب اخپلا پلیز کا نا لگ شانتے سپیڑا بخوری اوز دمانا را پاسا پریک دے دا تاسو سکھا وے مڈی لگ سبر خوو کا داو گورا بابا دا دمرا تاوان کولو سوچا تو علی زمان بچیا دا خو ہی سم ندی سمرا خوشحالی چی تارا کڑی دا کنا دا خی پڑان دی دا ہی سم ندی تینکیو بابا خوشحالا اسے خوشحالا ماشاءاللہ ستا سلور خوڑی رخیستا دا آو خو ختیجہ تی دی سبق لا او سا پوری ندے پورا شوے ملی دا خو غٹ خبر ندہ دوی تا خو سے اعتراض نشتا بیا دوادن پسم سبق ویلی شی استاسو آو که اخبال لور مونگ تو سپاری
خو زه اول د الیا د پلار سره خبر وکم نو جواب به درته وکم. رور به مې هم نه منې کوي منګه، د دې د زوی ښه ښکلې کار روزګار دی، خپل کورهی دی او کمپلینه ورته بای کم مېلو شوی دی. رور به مې په هېڅ اعتراض نه کوي. هلی مخکې خپلې مور وخورئ، مخکې تاسو وخورئ کنه. نه مخکې دېله ډېره شیطانه ده، دا ډېره شیطانه دا واخلې. الله ژوندی اوسې، شاباش. کیک واخله. زله خیر، ارور می عمر راغی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ماشاءالله ماشاءالله، خوراک اسکاک شروع دیا یا امید دے چې تکلف خوب هم نه کړې، سپا سپا را تخکاری سشې پاتې خو نه دی، نور سره وړم در را. اوس به راته ووایه چې څه دپاره راغلی دلته. د رشتې په عقله راغلی یو. رشتې دپاره؟ خا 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 خا، رشتې دپاره راغلی. رشتې دپاره. نو داسې ده چې د دوی واده اراده مې نشته دله، که رښتیا درته ووایم نو که زما په بس کې وي نو دا سپېره اوس تاسو سره روانه کړې وه. تاسو په کومه طریقه خبرې کوئ؟ تاسو کې خبرو کولو تمیز نشته؟ ولې نشته؟ په خلیل حسین کې خبرې کولو ولې تمیز نشته؟ بلکې 100% دی. فرق بس دومره دی چې خلیل حسین مخکې سړي ته ګوري، پېژنګلو کوي، بیا اندازه خپلوي، کوي نو بل انداز کې دی پوه کم. دومره بدتمیزه انسان کره موږ رشته کولو ضرورت نشته دی. ما ته مې ضرورت نشته دی. درې طلاقونه دې اغېستي دي که نه؟ او د خلکو رشتې دې دپاره کې چې خپل د خوراک اسکاک شوق پوره کې. اوزه دلته نه وایي د نیکې خوړو زمانه نشته، او د داسې خاوند نه خو ته کونډه ښیې. درې خاوندان دې وجلي دي که نه؟ دا سنه خبره مې چې کومې طریقې دې استعمالې کړې دي، دا هم لوګ پویا کا چې دا هم هغه طریقې استعمالې کی. وی دی چې زه ته طریقې ښولو څه ضرورت دی، ته خو به همداسې مړ شې ټیټا. په اصل کې دا قاتله، دا قاتله د شکل نه هم قاتله ښکاري. د درې طلاقونو خو افوا خرا کړې دی په مالت کې. او ته اوستا کله نه دومره اوقاتو شو چې زه لا ژوندی یم ته د خپل لور رشته کې؟ د هغې پلار خلیل حسین لا ژوندی دی، او دا د حرامو مال نه دی چې خلکو باندې خورې. اوچت که ده چې چا ته کورې نو را خلاص به یې دی کور ته. داوا شوا دا واخلی یو بل پوینټ. یو بل پوینټ. زه شابه دا واخله. اوه اسی دې رالو یو پوینټ خراب کړو. او مړی دا سکه ته اخواشا زه دا ستا د مور دپاره. غلط شاتو. کمان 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 شابا نو شابا وا وا شابا اخواشا دا واخلی زا او مرا. زی بسته زی بسته زستلی شوما منگا اوگتالا. یه دا چرتو نمو گتالا موري ولي بس رازي موږ سره لوبه وکي، سبا سیم ویکند دی. سستري شوما د چرته نه او غټلا موري پاسه کنا ګور اغه وی چې موږ او غټلا. سستري شوم بچي ټیم ته ګور چې سدې زه اوس بس تاسو ډیر زیات نه وخت کوي ما رازي یو دکی دولا. بابا زه خو ټي وی کتو لزما. زه بچي زه زه تاسو چیټینګ کړی دی. زه چیټینګ یو کړی دی منګه داسې وګټله ستا مور خو په لوبه پوهېږي نه. هم نه له لوبه نه ورځي، مور خو ډېره ښکله لوبه کوي. تاسو خبرې کله چې زه خپلې ملګرو ته ستاسو په حق لویم نو هغوی ډېرې حیرانه شي او ډېرې خوشحاله هم شي، وایي چې زموږ پلاران خو داسې نه دي. څنګه خبرې کې ته خپل ملګرو سره زما په حق لا هم دا چې تاسو ډیر ښه ته دنیا د هر یو پلار نه زیات ښه زما په تاسو ویاړ دی. الا زما بچیا
زما ویاړ او زما ناس خوته ته خبرې ستا په دې کامیابۍ باندې زما سینه د ویاړ نه پلنه شي. زمونږ ټولې کامیابیانې ستاسو د دواګانو د برکت دي. تاسو راته چرته احساس نه دی کړی چې موږ لوریان یو. ژوندی اوسه بچیا، خوشحاله اوسه، همدغه شان مسکی اوسه، چرته هم څه غم ستا په خوا کې تیر نه شي. تاسو دعا وکړئ چې ماته سکالرشپ ملاو شي. زه ډېر سبق ویل غواړم بابا، په تاسو بوج جوړېدل نه غواړم. زما بچیا دا څنګه خبرې کېته؟ مطلب دې چې تا خپل پلار بوډا ګڼلی دی سو؟ یاره په ما کې ډېر طاقت دی، زه ډېر کار کولی شم او ګورې به ستا ټول خوبونه به زه پوره کوم. خو بچیا اسکالرشپ به خامخا اخلي، بچیا خامخا واخله اسکالرشپ، فکر مه کوه. زه ستا پلار یم، ته په ما باندې بوج نه یې. زه به خپل فرض پوره کوم. الی ته زما زوی که نه؟ داسې به تر څو پورې چلی سلما؟ آخر ته د عالیه مورې، ستا حق دی د هغې د ژوند فیصلې کولو. پرېږده منیره، اوس خو زما د زړه زور هم ختم شوی دی. خو دی خبر چې څه سوچ به کوي هغې، چې څنګه خلک یو مونږه. خبر زړه مه وړوکې کوه اوس. عزیز ته بویم چې د خلیل سره خبره وکړي. نه منیره، ته داسې بیخي ونه کړي. هغه به سوچ کوي چې کیدای شي ما تاسو ته د هغه ګیلې کړي دي. ښه، عالیه او اشر څنګه دي؟ ښه دي دواړه. بس ته خپل پلار د خوی د لاسه ډېر پریشانه دي. ټول عمر تیر شو خو تر اوسه پورې د خلیل رور دا مازغه نه دي ساړه شوي. نن په کالج کې ستاسو ورځ څنګه وه؟ نن تاسو څنګه راغلی مونږ پسې کالج ته؟ مړی بچیا، بس د آفس نه مې لږ زر چوټي وکړه، مخکې مې دا د اسکول نه راوچته کړه، بیا ستا کالج ته راغلم. ښه، څه خیال دی؟ آیس کریم وخورو؟ بابا د رانی باغ نه بخورو مونږ آیس کریم. آو بچیا، رانی باغ نه بخورو. آو منیرا وایا. اس نه بس د غرمې ډوډۍ مې تیاروله. ما ویل چې تپوس وکم تاسو نه چې څه پاخه کم. یاره د میاشتې آخري ورځې چلیږي، څه دال سبزي پاخه کا؟ اسې خو دال چې کم یم وي، ما ته خو د ټولو دالونو خوند یو شانتې ښکاري. دومره بد حالات نه دي زموږ. تاسو حکم خو کوي چې سبه خورئ، ټول پخلی به وشي. زنده باد. نو بیا داسې وکړه چې نن کوفتې جوړې کړه. اوکې بوس، کوفتې به پخې شي. زه الله پامان. هلو کمال، خبرې کوما. وایا نن دې څنګه یاد کړم؟ مونږ خو دې یادوو، خو ستا توفیق نه کېږي د یادولو. مخکې مې درته هم ویل دی چې زه ستا سره خبرې نه کول غواړم. خو ولې ولې سزا راکوې مالا؟ زه په دفتر کې دا وخت بیزی یم، زه خبرې نشم کولی. یو منټ کال کټ نه کې پلیز. نہ تو بیزی یې په یو معمولی سیټ باندې ناستې او محنت کوې او ملاویږي سو، صرف دومره چې ته صرف خپل وخت پې تېرئ. زه خوشحاله یم په خپل ژوند کې، او زه دومره ګټمه چې ماته د چا په مخ کې د لاس نیولو ضرورت نشته. زما ورونه هر وخت ستا دپاره کولاو دي، چې کله غواړې راتلی شي. ډېره ډېره مننه، او دا آفر ما مخکې هم ریجکټ کړی دی. زه خبر یم ستا د کور د حالاتو نه، او ستا په دې فضول خبرو زه خفه هم یم. ښه ده، الله پامان. سلام سیبا. سلام، یو کپ چای راوړه.
بابا چرته ده اسلام آباد ته تلې سبا پوری براشي خاغه د مشر تور وکشت کړه د سومره وخنه تلې بيجي والی چه می راوړو عزیز چه کمو خیالونو کی یای چرته هم نه موسم بدلی کی کنا سوچ کوم چې دې زلتا ستا تنخوا ملاو شي نو یخنی لس سودا وکما دا زل نه ما ته کاری چې وړې ته په سبق کې سګرانه پیخیږي سوچ کوم چې اغه ل ټیوشن ونی سما ته فکر مه کوه زر به تاله څه پیسې درکړم ته به شاپنګ پی وکې د ټیوشن پیسې ورکول نه پس به تاسو سره څه پاتې شي څه د کارون خزانه م لاسته راغلې ده هغه نن بیا د کمال مصیب ټیلیفون راغلی و د کور کارونه دومره و چې ما ته وخت ملاو نه شو د کور کارونه هسي څه کار کوي تاسو په کور کې هسي دواړه ترورانې بالکل ټیک وي دې بچی راوړي زه راوړم ډېره مننه ځکه داسې غلې ناست یی تاسو څه ویل هغه هم هغه زړې خبرې د نوکرۍ آفر اوسه او حیران یم هغه زموږ د ټولو حالاتو نه ډېر ښه خبر دی منیره ته د هغه سره په رابطه کې خو نه یې که نه تا څه وایئ تاسو په ما باندې باور نشته ستاسو نه داسې خبره نه ده خو مدام هغه ټیلیفون کوي او زه هم داسې کلک جواب ولا ورکوم او سوچ کوم چې بیا ما ته هغه چېرته هم فون ونه کړي خو خبر نه یم چې دا سړی د کمې خاورې نه جوړ دی کمپنیانې دي لوی لوی جایدادونه یې دي نو ما ته ولې وایي هغه دا هر څه ښه نو بس پرېږدئ که نه اوس دا خبره تیر وختونه چې یادوئ نو خفګانه سربیره به هیڅ نه ملاویږي پرېږدئ زه لوښي اکدم راځم هاي لیلا څنګه یې ته بالکل ټیک یوازې راغلی یې نه نه مور هم راسره راغلې ده زما بچیا څنګه یې تاسو زه بالکل ټیک یم مړه دا خو لږه پوهېږه که پلیز څه وشو دومره طبیعت خراب و د دوی ما وی آرام وکړې کور کې نه زه به لاړه شم خو نه زما خبره خو یې اډو ونه منله وی راته چې عدیل ووینم نو سمدستي به ښه شم راغله ترور جی که ستاسو طبیعت خراب نو ما ته به فون کړو نو زه به درغلم ای زما بچیا زړه مې په کلار شو چې ته مې ولیدې هلی ده ته وګوره دی خو ورځ په ورځ کمزوری کېږي ترورو ما له څه شوي دي زه خو بالکل ټیک یم یاره شاید تا ته په وخت باندې روټۍ درکوي مو که نه ترور دا زما کور دی دلته هم هغه کېږي چې څه زه غواړم ټوکی واخلې ټوکی واخلې ټوکی واخلې آو باجی راځي کنه باجی ته وخایا په دې باندې خو د موتیانو کار شوی دی کینې بی بی جی السلام علیکم بی بی جی
وګوره ستاسو د پاره خو ما سپیشل ټوکی راغوختې دي. دا وګوره رینډیا ټوکی دی چې دا واچې نو پوره مالې جنکې به درنه وسوځي. دا وګوره دا نخه ده څه ده؟ دا بی بی جی هغه هیڅ نه دی جی، د دې خاوند وهلې ده. دا خاوند وهلې ده؟ دا خو نیغ په نیغه پولیس کیس دی. مورې وګوره د دې په مخ څومره نخې دي. ته دلته څه کې چې راغلې؟ تاڼې ته لاړه شه، د خپل خاوند خلاف رپورټ ولیکه. زه داسې نشم کولی بی بی جی. ولې نشې کولی؟ زه به څه سپرې ده. دا مورې پرېږده چې خبره وکړم. ولې نشې کولی؟ یارېږې چې هغه به مې نوره وهي، هېڅ نه کېږي. یو ځل د پولیس وهلو خري کړو نو بیا به تا ته په اوچتو سترګونو ګوري. سوس بس که ګډې وډې سلاګانې ولا مه ورکوه، دا ممکنه نه ده. نو څه مورې دا به ټول ژوند همداسې وهل خوري؟ همدا نصیب دي جی زما، که خاوند رانه خفه شو پرېښودم نو چېرته به ځم؟ خلک به راباندې توکي، بیا در په در خورې په سر به شم. دا هر څه ته داسې ځکه وایې چې ته ایجوکیټډ نه. که لږ سبق ته ویلې وی نو ستا سوچ به داسې نه و. خپل حق ته پاره به جنګې دی شوې. خپل ګاونډیانو ته دې ویلي و؟ ګاونډیان ته کوسی په مینځ کې وخی ما پوره مال نه مې تماشه کوي. څوک مخکې نه راځي بچ کې دوله. تا څنګه خلک دي د دې چوم والا؟ په هغې کې څوک هم داسې نشته چې د هغې لاس ونیسي. خاوند دی، خاوند دی هغه زما. یاره ستا مور په دې کور کې زمونږ یو منټ کېناستل هم نه زغمي. بس عدیل ډېره وشوه، ته اوس یو ښکلې ناوې راوله. یاره زه خو وایم چې ستا ناوې چې راشي که نه نو زمونږ تپوس کولو والله خو به څوک وي که نه؟ زمونږ څوک خپله. ښه جی ټیک ده، ترور په دې هکله به زه ډیفینیټلی په دې ځل ضرور سوچ کوم. رښتیا؟ ګډ. زه کچن کې ګورم، راځم. روټۍ راوړله. عدیل زما لور د واده په نوم باندې ډېره شرمېږي. ترور د واده خبره خو زما کېږي نو دا ولې شرمېږي؟ الې ته په دې خبرو نه پوهېږي، پرېږدې. هاي هاي زه څنګه چپ شم مورې؟ د دې په مخ پرېوتو والا سپېړه د ټولو ښځو انسلټ دی. د هغه په ماغزو خرابولو کې هم ستا لاس دی. چې تر څو ته خپل حق ته پاره نه جنګېږي نو څوک هم ستا د پاره هېڅ نه شي کولی. دلته چې راشم نو ته راته ښکارېږې. هلته زما خاوند ما وخي. زما خو قسمت خراب دی، چېرته لاړه شم؟ نه مې مور شته، نه مې پلار، څوک نشته ما پسې جړا کولو والا. خا خا زه بس کا، زما مقصد ستا د جړولو نو. پرېږدی دا خبرې، ټوکی وګورې. دا یوه جوړه واخلې بی بی جی. تاسو دا وګورې که نه، جوړه پکې خوښه کوي. تاسو چې څنګه وایې هغه شان به کوم. یوه جوړه رانه واخلې، کو دوم واغستې تاڼې ته به هم لاړه شم. بیا به پې رپورټ کوم، وخم به پې ګورې، به ډېر به پې وخم. تاسو دا وګورې. ها بچی خبر یو شوې؟ نه بیا بیا کال کوم خو نمبر نه ملاویږي. یا الله دا څه کېږي؟ زما دا زړه ډېر یریږي. پریشانه کېږی مه، رابه شي. حمله چېرته ده؟ کمرې کې ده. تپوسې کوو د بابا، ما ورته وی چې هغه به ناوخته راځي. ښه دې وکړل. څه وشو؟ اوس راشي عزیز. السلام علیکم. دومره ناوخته چرته ایسار شوی وی؟ تاسو موږ ډیر پریشان وو. فون هم بند وس تاسو. مړې راځي دننه به خبرې وکړو. هاي چې ناوخته راتلې نو انسان یو فون وکي. هله بخانه غواړم، غلطی رانه وشوا، بیا به داسې نه کیږي. وای وای یاره وږی شوی یم، کم از کم روټۍ خو را باندې وخوروئ. مونږ د کمې ډوډۍ خوړلې ده، ستاسو په انتظار کې وږي ناست یو. هله بچیا بخانه غواړم، زما خو هډو خیال لنګ وس به یو ځای ډوډۍ خورو. ښه راکه زبه کېدم. بس ټیک دی بچیا. د
ته وګورې. کمال دی یاره، کمال دی. دا ډېر زوړ فلم راته ښکاري، په ایچ ډي کې نه راځي. دا ایچ ډي میچ ډي کې نه راځي، بس آسي ټي وي باندې راځي. هاي ډېره خندا درځي، کوم یو فلم ګورئ؟ بس دا زوی نه ګورم، ستا مور ګوري. زما یو فون راغی، تاسو انجوای کوئ. عدیل یو منټ صبر وکړه یاره، دا فون مون ما اخلاص. مونږ دومره لرې تا پسې ملاویدوله راغلی او ته به په فون خبرې کوې؟ منه یې کړه چې هر یو ملګری دې دی، بس همدلته کینه. د دومره وخت نه خو ناست یم. اغا ما تا سره خبره کوله. وایي خ اوس راته وایي چې فون ولې بند استاسو؟ هر څه ټیک خودي کنا؟ څه سوچ کوئ؟ ټلیفون ځکه بندو چې ما انټرویو ورکولو. انټرویو د څه شي انټرویو؟ پارټ ټایم جاب دپاره مې انټرویو ورکولو. پارټ ټایم جاب؟ مخکې دومره اوږده ډیوټي ده ستاسو، که ستاسو په صحت څه وشو نو څه خو خپل خیال وساتئ؟ مړې هېڅ به هم نه کېږي په ما. یاره دا پارټ ټایم جاب دی، ټول ژوند خو به نه کوم کنه. منیرا ګرانې څومره زیات دی نن سبا، او ښه تعلیم خو ډېر زیات ګران شوی دی. زه به د خپل بچو خوبونه څنګه پوره کوم؟ او هغه هم په دې تنخواه کې. ګوره ټول عمر به زه دا جاب نه کوم، چې لږې پیسې وګټم بیا به پرېږدم دا جاب. که دومره محنت کولو باندې تاسو ناجوړه شوئ نو؟ دومره عمر نه ده شوی زما چې یو څو ګنټې به نور محنت وکړم او ناجوړه به شم. مړې داسې خیالات مه راوله په خپل زړه کې. یاره ماته خو دا بیخي ښه نه ښکاري چې زموږ خوشحالیان دپاره تاسو دومره محنت وکئ. ګوره ستاسو دا خوشحالۍ او سکون د ټولو نه زیات زما دپاره غوره دی. د دې نه زیات زما دپاره هېڅ څه نشته. ستا سره یو خبره کول غواړم. جی څه پیسې مې پکار وي؟ څومره پکار دي بیجی؟ او دا څه کوې ته یاره، څنګه لګې ته؟ دا زما او ستا ترمنځ خبره ده، خلکو ته یې ولې اورې؟ کومه زموږ ترمنځ خبره؟ زما د کور نوکران هم خبر دي چې تاسو له مشر ترور له پیسې زه درکوم. فلم انجوای کوئ بیجی. د ټول فلم کتو خوند خراب کړو دی الګ. تاسو ته څه ضرورت چې دغه موډم خراب او داسې زاړه فلمونه هم ورته وخول؟ دا ژوند چې دی کنه ډېر بې وفا او ناپایدار څیز دی. هېڅ پته نه لګي نن چې څه دي هغه به سبا وي او که نه، هېڅوک ته خبر نه دي. او که د ژوند په دې سفر کې که زه پاتې نه شم بالکل د څه سوچ نه سربېره که معلومت پسې به لاړه شي. دا څنګه خبرې کوئ تاسو عزیز؟ ووایم یې که نه چې ژوند یو ډېر ناپایداره شیز دی. که په تاسو باندې څه وشو نو زه به څه ژوندی پاتې شم، زه به مړه شم. خلب خلب ګوره جاړه ما. خا خا سوری سوری. یا داسې خبرې چرته ونه کوي. اوکې نه به ویم، هسې یوه خبره وکم. ته چې جاړې ډېرې د یېرې ښکارې. غلی شي. څه دا خبره وشوه که نه؟ سبق خو نوې ته څه سوچو نه کې؟ ماجی بابا یو بل جاب هم شروع کو او اوس به هغوی ناوخته راځي. څومره خاموشي او خفګانی کنه د بابا نه بغیر زموږ په کور کې. آو بابا ډېره مینه کوي موږ سره، ځکه خو دومره محنت کوي زموږ دپاره. ټول سړی داسې نه وي. باجی زما ملګری ده کنه رابی، هغې ما ته ویل د هغې پلار هغې سره بالکل مینه نه کوي، نه د هغې خیال ساتي او نه د نور کور والا.
هلو السلام علیکم اشرور تاسو څنګه یې دا اشرور فون دی زما خبرې ورسره وکړه ما کی زغو وکما اشرور ترور څنګه دا الیا باجی څنګه دا السلام علیکم اشرور څنګه یې تاسو وعلیکم السلام دومره ورځې پسته فون وکړو ولی نه نه دا سه بالکل نه دا زه خو تا هر وخت هر سات یادومه هغه بس سوری فون مې نشو کولې ستاسو دا جاب سو شو دا جاب هغه اوسا پورې خوښ ندی شوی خوته چې زما دپاره دوا کې نو بشي که نه زه تاسو دپاره مدام دعا کوم انشاءالله زر به تاسو ته ښه جاب ملاو شي رانا ته زما سلام وایا الیا درته سلام وایي ښه وعلیکم السلام خبرې خو مې ورسره وکړي ښه ما سره خو خبرې وکول یو ډېر ښه زیری دی ستا دپاره څه ما او مور به ډېر زر درځو حیدرآباد ته ستاسو سره ملاوېدو دپاره رښتیا اشر رور او ترور راځي مونږ پسې ملاوېدو له ها په رښتیا مورې اشر رور را روان دی رو وایا ټول چمته یې اورې څه ښځه ټیک ته زه به مور ته ووایم د الله په امان د الله په امان د ټولی میاشتې سودا د نیمې نجاته تنخوا خو به په دې کې ولګي د دې نه سربیره د کور کرایه بجلی او د کیس بل او د ماشومانو فیس هلو جی جی خبرې کوم دا نشي کېدی تاسو ته سا سا په کوم هسپتال کې جی جی بھائی ترسی کوم ترسی کوم ګلی رانا حمله ګلی رانا ډاکټر صاحب وس د دې کنډیشن څنګه ده د مریض هلا ډیر سختي وس مونږ هیڅ هم نشو ویلې مونږ به اپریشن بلوم کول پکاري تاسو د پیسو غم وکړئ ټیک دی ډاکټر صاحب تاسو د اپریشن تیاری شروع کړئ زه پیسې جمع کوم داده پرندار چې ته د پیسو سپیکر مو نه کی تاسو ډیر مننه وروره نن سبا څوک چا د پاره دومره کوي پرندار د تاسو څنګه خبرې کوي د یو ګاونډي په حقله زما دومره حق خو جوړېږي که نه تاسو د پیسو په حقله سپیکر مو نه کوي زه بندوبست کوم تاسو به صرف دوا کوئ ٹھیک ده دوا کوئ تاسو مورې خفه کېږم ٹیک بشي ستاسو پلار د خیره ٹیک بشي ستاسو پلار بس بس دوا کوي مورې دا څه وشو داسې ولې وشو مونږ سره هر څه به ټیک شي هېڅ به نه کېږي بچې بس ته دوا کوه بابا په هوش کې خدای که نه زه د هغو سره ملاوي دی شم په هوش کې نه دی هغه خپل ولی نامنی گلے مانے والے ختمی گنا پخوشالو والے جن تیری گنا زما بچیا دا څنګه خبرې کې تو
مطلب دې چې تا خپل پلار بوډا ګڼلی دی سو یار په ما کې ډېر طاقت دی زه ډېر کار کولی شم او ګورې به ستا ټول خوبونه به زه پوره کوم خو بچیا اسکالرشپ به خامخا اخلې بچیا خامخا واخله اسکالرشپ فکر مه کوه زما بچیا ته خو زما د ژوند امید یې هم ته خو ماله حوصله راکې خدای دې نه کې که زه تا پرېږدم او لاړ هم شم که نه نو لورې ما ته دا سکون دی اطمینان دی چې زما ګلې رانا د خپل مور او د خپل خور خیال به ساتي زما نه پس زما په بابا هېڅ هم نشي کېدی زما بابا اوس څنګه دی ام سوری بی بی ام سوری شو سختا د جون لمحه میں وعده شو ماتی رغینا اگر شتا چی گل میں گڑا دا عزیز احمد کور دے جی دا ہوئی کور دے تاسو سوک دا لوری داغا جی تاسو اونوی چی تاسو سوکی زا دا عزیز مشر روریم تاسو ستر دی بچی تاسو د پلار مشر رور که تاسو د بابا رور یې نو اوسه پورې کم ځای وې بابا خو چېرته ستاسو په هکله موږ ته هېڅ هم نه دي ویلي نو اوس به مالې دا پیسې هم تاسو راکوئ په عدت پوره کېدو کې خو به ډېر زیات وخت لګي ما خو به دې تمه عزیز رور له دا پیسې ورکړې وې چې کله هغه ښه شي نو ماته به یې واپس کړي عادل ته واده ولې نه کې ستا مشره ترور او کشره ترور په تمه ناستې دي ته پکې د یوې نوم واخله بیجی دا زما د ترورانو او د هغو لوڼو خبره ده که تاسو په دې کې څه ونه وایې نو ښه به وي زړه نامني